السلام علیکم. مونږ به نن وایو ډیاکسیرایبوز نیوکلیک اسید څه دي، د دې سټرکچر څه دی او د دې فنکشن څه دی. نو ډیاکسیرایبوز نیوکلیک اسید چې کوم دی نو مونږ سره یو دا کیری کوي. ډیاکسیرایبوز نیوکلیک اسید مونږ سره کیری کوي جینیټک انفارمیشن. صحیح شو. لومبه خبره بل چې کوم دی نو ډیاکسیرایبوز نیوکلیک اسید مونږ سره په نیوکلیس کې وي چې هغه مونږ سره په کیمیکل بیسس باندې هیریډیټي مټیریل یا جینیټک انفارمیشن مونږ سره ساتي انکوډډ فارم کې. بل چې کوم دی نو مونږ سره پریزنټ وي په نیوکلیس کې چې د هغې په کروموسوم کې او په مایټوکونډریا کې دا مونږ سره موجود وي. صحیح. بل چې کوم دی نو دا ریسپانسیبل ده د څه دپاره؟ د فارمیشن آف آر ان اے دپاره. هغې نه پس چې کوم دی نو آر ان اے چې کوم ده مونږ سره ریګولیټ کوي د سینتھیسس آف پروټین، خو د څه په مدد سره؟ د رایبوسوم په مدد سره. ډي ان اے چې کوم دی مونږ سره پریزنټ وي په مایټوکانډریا کې هم، خو هغې ته چې کوم دی مونږ سره نان کروموسومل ډي ان اے وایي. سټرکچر څه دي؟ سټرکچر چې کوم دی که مونږ وګورو نو ډبل سټینډرډ چې کوم دی نو داسې ډبل سټینډرډ هیلیکس فارم کې مونږ سره نیوکلیک اسید کمپلیکس جوړی چې هغه ډیاکسیرایبوز شوګر نه او فاسفیټ نه. چې کې مونږ سره شوګر دی او دویم مونږ سره فاسفیټ. دا مونږ سره بیک بون جوړی. مطلب دا چې کوم دیوال غونته دی یا چې کومه دا سایټ ته لارې دي، دا کرښې دي، دا چې کوم دی دا بیک بون مونږ سره دا دوه شیزونه جوړی. مطلب ډیاکسیرایبوز شوګر او فاسفیټ. په دې مینس کې چې کوم دی مونږ سره سم بیسز وي دې مینس کې، لکه دلته داسې چې هغې باندې مونږ سره جینز موجود وي، جینوسوم او یو شی بل شي. پولی نیوکلیوټاید چینز چې کوم دي مونږ سره په ډي ان اے باندې موجود وي. 2 ټایپس یعنی 2 سایډ ته، یو دی خوا وي یو دی بل طرف ته وي، چې هغه مونږ سره ټویسټ شوي وي د یو بل نه اخوا دی خوا. مطلب ډبل هیلیکس شکل یې جوړ کړي. مونږ لږ دا سټرکچر مزید الابوریټ کوو چې دا څنګه جوړیږي او څنګه وي. نو دې کې چې کوم آرګینک دریم نمبر آرګینک سبسټانس یا بیسز وي، نو هغه مونږ سره نایټروجینیس بیسز وي. نایټروجینیس بیسز چې ای کې 2 ټایپس آف بیسز دي. یو مونږ سره پیورینز دي او پیورینز کې مونږ سره 2 ټایپس دي. 1 2. The first one is adenine and the second one is guanine, and the other one is pyrimidines چې مونږ سره یې کوم 2 ټایپس وي، thymine and cytosine.
ها نو مونږ سره دا دوه چې کوم دي دا په سنټرلی مونږ سره ارینج شوي وي دا څلور شیزونه نو ایډینین چې کوم دی مونږ سره ټایمین سره ارینج شوي ګوانین مونږ سره سایټوسین ته مخامخ نو د دې شیپ چې کوم دی که مونږ وګورو نو داسې قسم لري 5 molecules of sugar مطلب د دې داسې structure دی ورسره مونږ سره فاسفیټ ارینج شوي دي هم په سیم لاین کې sugar phosphate sugar او on the another side مونږ سره هم د دې برعکس sugar phosphate deoxyribose sugar phosphate and the another one is deoxyribose sugar دا مونږ سره داسې ارینج صحیح شو د دې مینس کې چې کوم دی نو مونږ سره دا نایټروجینیس بیس چې کوم دغه دي مالیکیولز دي یا ارګینکس دي نو دا مونږ سره سوي ارینج وي اوس ګورو دلته چې کوم دی نو ډومبی مونږ سره ایډینین او ټایمین څنګه چې ما تاسو ته ووایي چې دلته د ایډینین ټایمین سره ګوانین د سایټوسین سره نو دغسې سیمیلرلی ګوانین سایټوسین ایډینین ټایمین ګوانین سایټوسین دا چې کوم دی نو دا دې سره کنیکټډ وي This is the detailed structure of deoxyribonucleic acid. بیا چې کوم دی نو مونږ سره مونږ وایو چې DNA forms components of chromosome صحیح شو دا مونږ سره څه کمپوننټس جوړی د څه د کروموسومز چې هغه مونږ سره هیریډیټي انفارمیشن کیری کوي وړي د څه ته آف سپرینګ ته خو انکوډډ فارم کې صحیح شو او هغې ته جینوم وایي مونږ سره بیا ډي ان اے مالیکیول چې کوم دی مونږ سره ډیوایډ کیږي څه ته ډسکریټ یونټس ته چې هغه یونټس ته مونږ وایو جینز اوس جینز څه ته وایي جینز مونږ دی کلاسونو کې ډېر ډسکس کړي دي خو ډیټیل سټرکچر چې کوم دی که تاسو غواړئ نو سبا به پرې مونږه انشاءالله کلاس اخلو والسلام